السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو زه سمیع الله صاحب یم او تاسو ګورئ ټیک پښتو یوټیوب چینل. په نننۍ ویډیو کې غواړم تاسو ته په دغه فورم بحث وکړم. کله چې موږ خپل د پاسپورت ثبت نام چک کړو او موږ ته دغسې فورم راکړي، بعد له دغه فورم باید موږ څه وکړو، په دغه فورم څه وکړو او څنګه خپل د پاسپورت کارونه مخته یوسو، په دې پاسپورت کې باید څه ولګول شي او چیرته مثلا یوسو. نو راځم په دغه ټولو خبرو تاسو ته مکمل په تفصیل سره خبرې کوم او معلومات تاسو درکوم. مخکې له دې چې دغه ټول معلومات تاسو ته درکوم، که چیرته تاسو زموږ چینل ته نوي راغلی یاست او زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ علامې باندې کلیک وکړئ، اول انتخاب کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ژر در ورسیږي. نو راځم دغه ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې زه نن درکوم، خو ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ او د ویډیو لایک مه هېروئ، ځکه موږ ستاسو لپاره دومره کوشش کوو نو یو لایک حتما زموږ حق کیږي. نو راځم ګران ملګرو، دغه فورم کله چې تاسو خپل د پاسپورت ثبت نام چک کړه او دغه فورم تاسو ته راغی، دې فورم په دې بره حصه کې ګران ملګرو تاسو وګورئ چې دلته تاسو ته تاریخ لیکلی چې 1403 میاشت 14 تاریخ د شپږو نه تر 11 بجو پورې ستاسو کار کیږي په ریاست کې. په دغه تاریخ تاسو مراجعه وکړئ چیرته د پاسپورت ریاست ته. دغه فورم به ګرانو ملګرو تاسو چاپ کړئ، هر کاپي والا ته چې لاړئ نو دغه فورم ځان سره چاپ کړئ. کله چې دغه فورم چاپ کړئ ګران ملګرو، په دې فورم به تاسو څه وکړئ، په دې فورم کې تاسو ته دغلته د عکس او ستاسو د ګوتې نښه تاسو ته ښکاري، نو تاسو به څه وکړئ، دغلته به خپل یو عکس ولګوئ د دې ګوتې نښې سره. خپل عکس د پاسپورت سایز عکس به تاسو د هر عکس خانې نه عکس وباسئ، نو ورته به ووایئ چې ماته د پاسپورت سایز عکس واخله. کله چې تاسو ته د پاسپورت سایز همغه سایز عکس واخیسته، نو تاسو خپل یو عکس دلته ولګوئ. که چیرته تاسو کابل ته ځئ نو تاسو یو عکس دلته ولګوئ او نور په دې کې کار مه لرئ، نو دغه فورم ځان سره چاپ کړئ دا دواړه، او بیا دا څه باید وکړئ نور په دې دغه لومړی فورم ځان سره وساتئ او دغه دویم فورم چې تاسو دلته کتلی شئ دا ستاسو د تحویلي ده، تاسو باید پیسې ورکړئ. خو لومړی فورم به تاسو څه وکړئ، تاسو خپل خوښه ده. که لومړی تاسو داسې کوئ چې لاړ شئ احکام واخلئ، دغه فورم تاسو نه اخیستل کیږي په ریاست کې او دا احکام کیږي، په دې عکس تاسو ته لاسلیک او مهر لګل کیږي او دغلته نور تاسو ته څه لیکنې کوي او په دې عکس او په دې باندې دلته تاسو ته مهر لګئ او تاسو ته احکام درکوي، هغې ته ویل کیږي احکام. نو وروسته له دې نه چې کله یې تاسو ته احکام درکړه، نو تاسو به بیومتریک شعبې ته ځئ. د بیومتریک کله چې بیومتریک ته تاسو ځئ، تاسو باید لومړی خپل دغه فورم هم تحویل کړی وي. دغه دویم فورم تاسو احکام او نورو ځینو ته مه ورکوئ، دا تاسو لاړ شئ او د افغانستان بانک کې، نورو بانکونو کې نه، د افغانستان بانک ته به لاړ شئ او دغه فورم به تاسو چاپ کړی وي او لاړ به شئ دغه فورم تاسو هلته ورکئ تر څو تاسو ته دغه فورم په بدل کې تاسو ته یو تعرفه درکړي، زیاړه تعرفه ده. نو دغه فورم تاسو هلته ورکوئ چې تاسو پاسپورت که مثلا 15 کلن وي، نو تاسو نه 15,900 روپۍ اخیستل کیږي چې 15,500 د دې او نور د مالیاتو دی، تاسو کتلی شئ د پوستخانې او د مالیاتو 15,900 روپۍ تاسو نه 15 کلن اخیستل کیږي او د 10 کلن تاسو نه 10,400 روپۍ اخیستل کیږي. نو دغه فورم به تاسو هلته ورکئ په بانک کې، نو تاسو ته تعرفه درکوي، هغه تعرفې سره به تاسو ځان سره راواخلئ، دغه تعرفې سره او د دې فورم سره به تاسو ریاست ته راشئ. کله چې د پاسپورت ریاست ته راغلی یا په همغه هلته په کابل کې خپله بانکونه شته او په ننګرهار کې په ریاست کې بانک نشته، نو تاسو به دغه فورم او دغه لومړی فورم دغه دویم فورم تاسو نه هلته اخلي او د دې کار خلاصیږي. نو بیا تاسو څه وکړئ، دغه لومړی فورم ځان سره او د بانک تعرفه به ځان سره واخلئ او د بیومتریک شعبې ته به لاړ شئ. د بیومتریک شعبې ته چې کله تاسو لاړئ، نو تاسو نه د بیومتریک شعبه کې تاسو نه اخلي لومړی اصلي تذکره، لومړی به تاسو دغه فورم ورکړئ، بیا تاسو نه د بانک تعرفه غواړي، تعرفه به تاسو ورکړئ، بیا به خپل اصلي تذکره ورکړئ. که تاسو نه عکس وغوښتو نو تاسو به عکس هم ورکړئ، عکس هم غواړي. نو کله چې تاسو نه دا وغوښتو، نو بیا تاسو څه وکړئ، ستاسو کار خلاصیږي او تاسو ته وخت درکوي چې تاسو خپل پاسپورت 3 ورځې بعد اخیستلی شئ یا 4 ورځې یا 15 یا 20 ورځې بعد.
نو باید تاسو خپل پاسپورت واخلئ او ستاسو کار خلاصیږي. خو دغه اجرات چې څنګه کیږي، لومړی مرحله مې تاسو ته وویل، دویم او دریم مې تاسو ته وایم. کله چې تاسو ته احکام دلته درکړل شو او ستاسو په عکس لاسلیک او ستاسو ته مهر ولګول شو، نو بیا تاسو به داسې کار وکړئ چې دغه تاویلي به تاسو مخکې وکړئ. تاسو که تاویلي مخکې کوئ که وروسته، خو مخکې له دې چې تاویلي تاسو نه یې کړی، نو تاسو بیومیتریک کار نه کیږي. نو تاسو باید تاویلي وکړئ، دغه لاندې فورم کار خلاص کړئ. نو که تاسو لومړی تاویلي کوئ، ښه راځي. ښه راځم تاسو ته د احکام پروسه ما ویلې. کله چې احکام واخیسته، بیا تاسو بل شعبې ته ځئ چې هلته تاسو ته ویل کېږي بیف. نو دغه بیف اجرات کیږي. کله چې تاسو احکام واخیستو، نو دغه نقطې تاسو ګورئ، په دې کې تاسو ته د بیف اجرایات کیږي. نو تاسو به د بیف شعبې ته لاړ شئ. هلته چې کله ستاسو نه فقط اصلي تذکره غواړي او تاسو ته دلته د بیف اجرات کوي. بیا د دې نه وروسته ګران ملګرو تاسو ځئ، تاسو دلته کتلی شئ چې بیومیتریک د شعبې ته به بیا تاسو لاړ شئ. ستاسو ګوتې که چېرته ستاسو مخکې پاسپورت اخیستی وي، ستاسو فقط یوه ګوته لګوي. کله چې ستاسو یوه ګوته ولګي، ستاسو نور معلومات راځي او هغه بیا تمدید کیږي. او که چېرته تاسو لومړی ځل پاسپورت اخلئ، نو ستاسو ګوتې دغه 10 ګوتې او غټ ګوتې، دغه 10 ګوتو کې دغه 2 غټ ګوتې او ستاسو سترګې، دا هم بیومیتریک کیږي. نو تاسو ته بیا دلته د بیومیتریک هغه معلومات تاسو ته دلته لیکي. بیا تاسو دې ځینې اخلئ او بل شعبې ته راشئ، د ثبت او راجستر. نو هلته چې کله تاسو لاړئ، تاسو نه همغلته یو عکس غواړي او تاسو نه تذکیره غواړي، اصلي تذکیره، او تاسو نه د پاسپورت هغه د بانک د تاویلي هغه تعرفه تاسو نه غواړي. نو هغه به تاسو ورکوئ. کله چې هغه تاسو ورکړه دغه هر څه، نو بیا تاسو ته معلومات ثبت او راجستر کوي او تاسو ته یوه پرچه درکوي په کابل کې چې دغه څومره ورځې بعد تاسو راشئ په هر پوستخانه کې چې ستاسو غوښته همغه ته راشئ خپل پاسپورت ترلاسه کوي. او په ننګرهار کې بیا هم تاسو ته همدغه فورمونه د تعرفې سره به چاپ کوئ. دا فرم شو تاسو لومړی سره د همدغه فرم شو او د بانک تعرفه شو، اصلي تذکره، دغه فرم تاسو سره چاپ کیږي او دغه به 20 ورځې بعد تاسو د ننګرهار پوستخانې ته به ویسئ او تاسو ته به پاسپورت درکوي. خو په کابل کې تاسو ته یو پرچه درکوي. په هغه پرچه به تاسو یوسئ پوستخانې ته، بیا هلته تاسو نه اصلي تذکره اخلئ او تاسو پاسپورت تاسو ته درکوي. نو دا د پاسپورت دغه مکمل معلومات او نور تاسو پاسپورت ترلاسه کوئ او چېرته چې ستاسو ضرورت وي هلته کولی شئ خپل د پاسپورت څخه استفاده وکړئ. نو که بیا هم چېرته تاسو په کوم خبره پوه شوي ناستئ یا په کوم ځای کې پوه نه شوئ، نو تاسو موږ ته په کمنټ کې حتما خپل نظر ووایئ، خپل غوښتنه ووایئ، یا په کوم ځای پوه شوي نه یئ د هغې پوښتنه وکړئ. مشکل نشته، تاسو ته په 24 ساعتو کې دننه حتما جواب درکول کیږي. د دغه فرم مخکې له دې چې تاسو دغه بیف اجرات نه وي کړي او بیومیتریک هم نه وي کړي، نو ګډوډ شعبې ته تاسو مه ځئ، ځکه تاسو سرګردانېږئ، ستاسو کار نه کیږي. کله چې لومړی احکام واخیستو، بیا د بیف اجراتو ته لاړ شئ، بیا بیومیتریک او بیا ثبت او راجستر شعبې ته. کله چې تاسو لاړئ، نو ستاسو کار په مکمل ډول سره خلاصیږي. او یو خبره د یادولو وړ ده چې تاسو کله په کابل کې دغه وي، مثلا دا خو اوس ننګرهار دی، تاسو دلته کتلی شئ، خو په کابل کې که چېرته وي څه وکړو او که په ننګرهار کې وي، نو بیا څنګه کېږي. که په کابل کې وي، تاسو هېڅ مه کوئ، فقط دغه ځای کې د خپل د ګوتې نښې سره خپل همغه یو عکس ولګوئ او بس. نور لاړ شئ خپل د ریاست پاسپورت کې خپل دغه احکام واخلئ او څنګه چې مې تاسو ته ویل همغسې خپل کار مخې ته کوئ. که چېرته ننګرهار وي، نو تاسو ته بیا یو عکس دلته هم لګول کېږي په ننګرهار کې. که چېرته تاسو هلته ځئ، یو عکس تاسو ته دلته لګول کېږي او بل عکس دلته لګول کېږي، بل عکس د فورمې دغه بغل کې شاته تاسو ته لګول کېږي دغسې کې، او دا چاپ کېږي. او تاسو به د تذکرې کاپیانې هم 3 واخلئ، ځکه هلته بیا د کاپي کولو اړتیا نه پیدا کېږي او په کابل کې فقط یو تذکرې کاپي اخیستل کېږي بس. نو که بیا هم تاسو کوم غوښتنه لرئ، نو حتما موږ ته په کمنټ کې ووایاست، تر څو ستاسو دغه پوښتنه ستاسو مشکل جوړ نشي او تاسو ته پاتې نشي. نو زموږ نننۍ ویډیو همدومره وه چې دې په اړه تاسو ته معلومات درکړم. که تاسو نور معلومات هم غوښته، نو په راتلونکي ویډیو کې به تاسو ته نور معلومات هم درکړم. نو زموږ ویډیو نننۍ همدومره وه.
تر بلې ویډیو چې بیا هم ستاسو په چوپړ کې حاضر کېږم، ماته اجازت راکړئ. د الله پامان.